بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ده قرآن سرا قرار رزي سنيتا زيتي زمل قروم درسيتا زيتي زمل قروم درسيتا د په قرآن سره قرار راځي سینې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته وخت مدرسې ته چې د تلو شي سترګې مې لارې ته کتو شي وخت مدرسې ته چې د تلو شي سرگ ملار تپ کا توشی ملگری ما بس راغلی دی کچی تا زین چیزو ملگرو مدرسی تا زین چیزو ملگرو مدرسی تا دا مدرسی پلو روان شم مل دا ملگری دا کاروان شم د مدرسې په لور روان شم مل د ملګري د کاروان شم خلک پس خیږي زموږ ښکلي قافلې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته دوستان مې نور په انتظار وي ځان تیار کړي په تلوار دي اے خدایا نظر وکړ دې ښکلي نظارې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته ژوند خو ژوند د مدرسې وي بې مدرسې ژوندون خو بې مزې وي جون خو جوان د مدرسې وي بې مدرسې جوندون خو بې مزې وي زه مخ مستقل دې مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته هلته مې ټول کلي دوستان دي علم کوي په ما ډېر ګران دي هلته مې ټول کلي دوستان دي علم کوي په ما ډېر ګران دي زما په قرآن باندې سمسور دی باغیچې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته د مدرسې نه چې جدا شم ډېر بې قراره ډېر خپه شم د مدرسې نه چې جدا شم ډېر بې قراره ډېر خپه شم شمع خوشحال چې بیا روان شم مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته زئ چې زو ملګرو مدرسې ته